حضرت عیسی علیه السلام د اسمان په طرف خېجولو نه پس د هغې زمانې عیسایانو د عقیدې حالت داسې خراب شو چې خلکو بت پرستۍ شروع کړې او د دې زمانې په توحید ایمان ساتونکي خلک یې هم په بت پرستۍ مجبور کول شروع کړل. خصوصا د دوی بادشاه دقیانوس خو دومره ظالم و چې کوم سړي به د بت پرستۍ نه انکار کولو نو هغه به یې مړ کولو. د مړ کولو طریقې به یې داسې سنګینې وې چې توبه توبه. څوک به یې په اور کې ژوندي وسوځول، چاله به یې د صلیب د پاسه په پښو لاسونه میخونه ووهل او رازوړن به یې کړ او بیا به یې پرېښودل چې څو پورې به مړه شوي نه وي. چې مړه به هم شول نو بیا به یې د ښار په لار هغسې ځوړن پرېښودل چې په لار راتلونکي ترېنه عبرت واخلي، د دې رسې چې د هغو هډوکي به په صلیب ځوړن پاتې شول او غوښې به یې ختمې شولې. ځنه توحید پرست به یې په اور کې ورته کول، غټ اور به یې ورته ولګولو او دوی به یې په د پاسه ورته راځوړن کړل. ورو ورو د اور د ګرمایش له وجې به دا توحید پرست ژوندي وراته شول. غرض دا چې څومره هم ظلم کېدی شو نو دقیانوس په دغو معصومانو خلکو اخته کړی و. اصحاب کهف د دې سلطنت شریف خلک وو او د بادشاه په دربار کې په ښو عهدو باندې فایز وو، مګر دا خلک توحید پرست وو او د بت پرستۍ نه ښه بیزاره وو. خو چې کله دقیانوس ته پته ولګېدله نو دا کسان یې زندان ته واچول. په دوی هم ظلمونه شروع کړل. د دقیانوس په عدالت کې دا فیصله وشوه چې سبا به دوی په خپو او لاسونو باندې مهونه ټک والی شي او د افسوس ښار ته ننوتې دروازې باندې به مخته په صلیب دار شي. چې څوک هم ښار ته راننوځي نو د ښار په اصولو چې ښه خبر شي. په دې شپې خدای تعالی یو سنتري په زړه کې رحم واچولو او دوی یې د زندان نه آزاد کړل. دوی د شپې په تیاره کې د ښاره وتښتېدل. د دقیانوس سپیانو ته چې کله پته ولګېدله دوی پسې لګیا شول او لټول یې. اصحاب کهف په دې دوران کې یو غار ولیدلو، هم په دې غار کې یې پناه واخیستله. د پناه په دوران کې په دوی داسې خوب راغی چې ځانونو ته هم خبر نه شول او اوده شول. دقیانوس سپیانو په لټون کې تر اخره د غاره راورسېدل او ورته معلومه شوه چې دوی په دې غار کې دننه پټ دي. د غار د هر طرف نه ښه مضبوط بند و او صرف یو طرف یې کوله و. دقیانوس ورته ډېر غوسه او خپلو سپیانو ته یې وویل چې د غار کوله او خوله په غټو غټو تیږو بنده کړئ او یو غټ دیوال ورته ولګوئ چې دوی په د غار کې مړه شي. د دقیانوس په خبره عمل وشو، لیکن دقیانوس چې کوم سړي ته دا کار ورکړو د هغې په زړه کې الله تعالی رحم واچولو. هغې اصحاب کهف نامونه، د هغو شمار او د دوی مکمله واقعه او کیسه په تخته باندې کنده کړه او د تانبې په یو صندوق کې دننه کېښودله او دا صندوق یې د دیوال په بنیاد کې ښخ کړو. همدارنګې یوه بله تخته یې هم جوړه کړله او شاهي خزانې کې یې محفوظه کړله. څه موده پس دقیانوس بادشاه مړ شو. همدارنګې نور بادشاهان راغلل مړه شول تر د دې پورې چې یو نیکدله او انصاف پسنده بادشاه چې د هغه نوم بیدروس و په تخت کېناستلو. بیدروس 88 کاله حکومت وکړو. د بیدروس په دور کې مذهبي فرقه پرستی شروع شوه. په دغو فرقو کې ځینې داسې فرقې وې چې هغو د قیامت د ورځې انکار وکړو. د دغو خلکو دا عقیده وه چې یو ځل سړی مړ شي نو هغه څنګه را ژوندی کېدی شي. بیدروس چې کله د خپل قوم دا حال ولیدلو نو ډېر فکرمند شو. په تنهایۍ کې د خدای تعالی په دربار کې ډېر په بیقرارۍ سره په ژړا شو او په فریاد شو او دعاګانې وغوښتې چې یا الله څه داسې نشاني ظاهره وفرمایې چې د خلکو کې د مرګ نه پس د را ژوندی کېدی یقین پیدا شي او په ورځ د قیامت یې ایمان پیدا شي. د بیدروس بادشاه همدغه دعا قبوله شوله.
هغه داسې چې یو شپونکي د خپلو چیلو بیزو ته یو داسې ځای لټولو چې پکې په سوري لاندې ورله دمه ورکولی شي. دوستانو عزیزانو، هم په دې لټون کې د شپونکي نظر هم په هغې غر پرېوتلو چې کوم غر کې اصحاب کهف پناه اخیستې وه. هم له دې دپاره د شپونکي د غر مخې نه دیوال وران کو، خو چې کله یې دیوال ړنګ کو او ورننوتلو نو په شپونکي داسې هیبت طاري شو چې د غر نه یې بهر منډه ووهله او وتښتېدو. اصحاب کهف به حکم الهي سره د خوب نه رابیدار شول او کېناستل او یو بل سره په خبرو لګیا شول او منځونه هم ادا کړل. په دې ساعت کې چې کله په دوی لوږه راغله او اوږي شول نو دوی خپله کې صلاح وکړه چې د دوی یو ملګری یملیخه به بازار ته ځي او د خوراک څه څیز به راوړي. د دې نه علاوه یملیخه به ډېرې خاموشۍ باندې دا خبره معلوموي چې دقیانوس زموږ په باره کې څه اراده لري. یملیخه د غر نه د بازار طرف ته ووتلو. کله چې بازار ته ورسېدو نو حیران او پریشان پاتې شو، ځکه چې په ښار کې هر طرف هر سړی توحید پرستو او خلک برملا د حضرت عیسی علیه السلام د کلمې په ورد وو. یملیخه چې دا منظر ولیدلو نو حیران پاتې شو. حیران یې ځان سره خبرې شروع کړلې چې یا الهي دا څه ماجره ده. پرون هم په دې ښار کې هر سړی بت پرستو او د توحید ذکر کوونکي څه بد حال و، او نن هر سړی د توحید خبرې کوي. دا په یو ورځ کې څه انقلاب راغی او د ښار هم بدل ښکاري. یو سړی هم د پیژنګلو ولا پکې نشته. دا څنګه چل دی؟ په دې سوچ کې غرق د روټو دکان یې په نظر راغی. د روټو والا نه یې روټۍ راواخیستې او د دقیانوس زمانې روپۍ یې دکاندار له ورکړه. دا روپۍ اوس چېرته چلېده؟ بلکې چا پېژندله هم نه. دکاندار چې کله دا سکه ولیدله نو حیران سره شکي شو چې باید دې سړي ته چېرته د زړې زمانې پټه خزانه میلاو شوې ده. دکاندار راټینګ کو، سرکار له یې په ګوته کو. سرکار یعنی بادشاه ورنه د خزانې په باره کې تپوسونه شروع کړل چې شابه حال وایه. یملیخه ورته وویل چې زما سره خزانه مزانه نشته، دا زما خپله سکه ده. بادشاه ورته وویل چې موږ یې څنګه ومنو چې دا د ستا خپله سکه ده، ځکه چې په دې خو 100 کاله تېر شوي چې دا بنده شوې ده، څوک یې پېژني هم نه. شابه صفا حال ووایه چې دا خزانه دې چېرته موندلې ده. یملیخه ورته وویل چې تاسو ماته دا ووایئ چې دقیانوس بادشاه کوم ځای کې دی. د بادشاه والا خلکو ورته وویل چې دقیانوس خو څوک نشته بادشاه، یو بادشاه تېر شوی و په دې ولایت، خو هغې خو 100 کاله تېر شوي دي چې مړ شوی دی. هغه یو بتپرست بادشاه و او اوس یې د سره څوک نوم هم نه اخلي. یملیخه سر ونیو، ورته ویې چې موږ پرون د دقیانوس له یارې خپل ایمانونه بچ کولو دپاره ترېنه تښتېدلي یو، او تاسو د ګډې وډې وایئ چې دقیانوس مړ شوی دی او 100 کاله هم تېر شوي دي. دا څنګه زه یقین وکړم په دې شي باندې؟ په دربار کې چې خلکو دا خبرې واورېدې نو هر سړي د یملیخه پورې خاندا شروع کړه. یملیخه ډېر زیات تنګ شو او ورته وویل چې که تاسو یقین نه راځي نو زما نور ملګري هم په فلاني غر کې موجود دي، زما انتظار کوي، اوږې ناست دي. تاسو زما سره لاړ شئ چې هغو سره مو میلاو کړم. پس د افسوس د ښار وړوکی ستر مشر کشر د خپل بادشاه تر څنګه غر په طرف یو جلسې په شکل روان شول. اصحاب کهف د یملیخه په انتظار وو. یملیخه چې کله ناوخته کړو نو دوی دا خیال وکړو چې شاید یملیخه گرفتار شوی دی. خو لږ ساعت پس چې دوی وکتل نو د غر طرف ته یو جلوس را روانو. اوس خو د دوی شک په یقین کې بدل شو چې د دقیانوس فوج زموږ د گرفتارۍ دپاره راغی. اصحاب کهف غر ته بیا ننوتل او په ذکر الهي کې مشغول شول. د بادشاه کسان چې غره ته را ورسېدل نو اول یې د تانبې صندوق برآمد کړلو او په صندوق کې دننه پراته تختې راوباسله. په دې تختې باندې د اصحاب کهف نوم لیکل شوی و. د دې نه علاوه په دې تختې دا هم لیکلي و چې دا د مؤمنونو هغه جومات و چې د خپل دین د حفاظت دپاره یې د دقیانوس بادشاه له یارې په دې غار کې پناه اخیستې وه. دقیانوس چې خبر شو نو دوی یې په دې غار کې ژوندي بند کړل. موږ دا حال ځکه لیکو چې که چېرته هم چا دا دیوار پلو کو نو د اصحاب کهف د حاله چې خبردار شي.
بادشاه او د هغې وزیران حیران پاتې شول. اصحاب کهف د غر نه بار راووتل او بادشاه سره ملاو شول. بیداروس بادشاه په سجدې کې پرېوتلو او خدای پاک شکر یې ادا کړلو، ځکه چې خدای پاک د ده دعا قبوله کړې وه. الله تعالی داسې نشاني ظاهره کړله چې د هغې په ذریعې سره خلکو ته دا یقین پیدا شو چې د مرګ نه پس انسان ژوندی کیدی شي. اصحاب کهف بادشاه له دعاګانې وکړې او بیا یې ترېنه اجازت واخیستو او غر ته ننوتل او اوده شول. هم په دې حال کې الله تعالی دوی له وفات ورکړو. بادشاه بیدروس د لرګي یو صندوق جوړ کړو او اصحاب کهف مقدس لاشونه یې په دې صندوق کې بند کړل. الله تعالی د اصحاب کهف داسې روب د خلکو په زړونو کې پیدا کړو چې دوی غر ته دننه نشو ورتللی. د اصحاب کهف لاشونو حفاظت الله تعالی په خپله وفرمیلو. بادشاه بیدروس د غر په خوله کې یو مسجد جوړ کړو او په کال کې یوه ورځ مقرره کړله چې پکې به ټول خلک د دوی زیارت دپاره راغونډېدل. دوستانو عزیزانو، دا واقعه موږ د تفسیر حازم په حوالې سره پیش کړله. دوستانو عزیزانو، د اصحاب کهف تعداد څومره و؟ د دې په باره کې مختلف روایات مختلف تعداد ښیي. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی فرمایي چې زه په هغو کم کسانو کې شمار یم چې کم خلکو ته د اصحاب کهف اصلي تعداد معلوم دی. د اصحاب کهف تعداد 7 کسان او اتم د هغو سپی و. ملګرو، دوستانو، عزیزانو، دا کیسه د اصحاب کهف متعلقه وه. امید لرم چې تاسو به دا کیسه خوښه شوې وي. نوره داسې تاریخي او دلچسپ کیسو دپاره تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل ایکان هم پریس کړئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په وخت رسیږي. خوږو پښتنو ورونو، الله په امان.